نحمده ونصلي على رسوله الكريم ما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ini namanya topik di physics graphical interpretation of friction. Tapi شروع كل ما خدنا student channel channel subscribe کړئ channel subscribe کړئ خپل کړه ډیټو تر څه دا سره شیر کړئ. څنګه چې تاسو ګورئ موږ ټاپک دی graphical interpretation of friction. دا ټاپک څه مطلب دی چې په friction په graph باندې تاسو interpretation مطلب هغه ډیسکس کړئ او موږ تلکشانه په باندې خبرې وکړئ. صحیح شو؟ دا graph موږ چې جوړ کړی دی نو تاسو کو په دې باندې ځان لیکشن کوی کو کلیر شو نو ډېر ایزی دی کلیر خبره. کو تاسو دې ریجن ته کو دې ریجن ته نو دا موږ څه ریجنز دي. یو ریجن سټاټیک دی یو ریجن نه کاینټیک دی چې د friction graph ته friction موږ څه دوه قسمه دی یو سټاټیک دی یو کاینټیک دی. ګوره دې نه ګوره دې ګرا ته تاسو ورې دا موږ سره ګوره اپلایډ فورس مطلب دې ریجن نه چې کوم دې فورس کیږي لګي اوس اپلایډ فورس دې لګي موږ سره چې کوم دې اوریجن د سٹارټینګ پوینټ دی. خیر شو اوس ګوره یو باډي ګوره تاسو یو باډي چې کوم دې ګوره انیشیل تاسو بس ما څنګه وی چې وګاړه دې کله دا خبره او تاسو هغه انیشیل تاسو باندې فورس لګاوئ کله دا خبره نو سر کې چې تاسو څونه فورس ډیکلیئر شو نو دا سټیټیک وي. سټیټیک مطلب د غاړې ریسټ سټارټ کړي نو دا تاسو چې کوم فورس دا برابر دي تاسو د کم فرکشن تاسو غونډه چې کوم سټیټیک او تاسو ټول فورس لګوي چا لپاره د سټیټیک فرکشن نه لپاره نو ورته لومړنی چې موږ د اپلایډ فورس لګو مطلب دا چې اف اس په برابر دي د فورس موږ څونه فورس لګو دا برابر دي د سټیټیک فرکشن مطلب چې لومړنی د باډي د وانوم نو چې څونه فورس لګوم دا به کنورټ کیږي چاته سټیټیک فرکشن ته نو ورته موږ لیکل دی وجه زما چې کوم فورس دا برابر دی چې د سټیټیک فرکشن موږ لیکي چې اف اس برابر دی د فورس چې یو باډي ته دی ریجن تر اچانه به کله چې یو باډي دی روان شي دا چې یو کله دی د ریسټ سټارټ نه څه ته کنورټ شي موشن ته کنورټ شي موین ته کنورټ شي یا موشن ته کنورټ شي دا ریجن ورسي چې ستا دا فورس چې کوم دی دا تا میکسیمم فورس لګو مطلب میکس مطلب څه دی میکسیمم چې تا پورا فورس لګو چې تا انرژي وتا غو فورس لګاو او تا چې کوم دی دا اف اس چې کوم دی دا باډي تاسو ته زولې شو تا میکسیمم پوزیشن ته هغه سکو راوړو نو دا به کوم سره پیک پوینټ دی پس چې کوم نور انرژي دی باډي کې نشته یا د چې کوم دا اخري پوینټ دی انډینګ پوینټ دی بالکل نو موږ چې دا اف اس چې موږ څونه فورس لګو دا موږ سره کنورټ شو سټیټیک فرکشن ته او دا موږ میکس دا پورشن دی چې موږ سره سټیټیک فرکشن بالکل میکس شو میکسیمم شو د دې نه بعد چې کوم دی ورګه نه بعد چې کوم باډي دا هغه څه شي دی هغه کاینټیک ته کنورټ شو کله خبره باډي چې کوم دا سره ایموشن مووینګ سٹارټ کړو خبره نه دي چې موږ سره کوم ریجن دی و دې ریجن ته دا موږ څه شي دی موږ سره کاینټیک ریجن دی مطلب مخکې کنورژن شو کاینټیک ته د سټیټیک دا موږ څونه ریجن موږ سره دا ریجن موږ سره ون سټیټیک شو کوي دا چې کوم دی موږ سره دا ټول سټیټیک دی او چې کوم دی خو ریجن موږ سره غونډه دا موږ سره غونډه کاینټیک شو کوي کله خبره زی موږ صدقه عام سمپلی خبره ده په دې باندې دا شنو تاسو ته ان شاء الله کلیر وي ان شاء الله چې امید ده چې ان شاء الله کلیر به زړه خاص مشکل ورګ ګران نشته کو سب بیا هم کوېسچن وي تاسو ته پوسټ کولای شي ځان خیال ساته دا وی ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ دعاګانو کې یاد ساته